دیر محترم زمونگا د مختلف و گندنو ملمانا او د تحریک چه سمرا هم وگری را دلی دی ازا کزمون زوانان دی کزمون خوان دی دی تولو تا دزرد تلا سلام کروم السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو ملگرو لک خاموشی اختیار کئی چه خبر آوشی هر سلائی بس ندکینی خو خاموش دیشی چه سنگ پورتا یو چه خاموش نن دا سه جلسه دا چه دا جلسه پا بے انتہا مشکلاتو کے دا ریاست چه سم رحم زور وو آغا کا پولیس وو دا آغا کا جاسوس وو دا آغا کا فوج وو چه کم هم لار وو کم هم دگر وو ہر شے ونیول چه دا جلسہ بنکی گی وہ بیا ہم دا جلسہ وشولا او دا جلسہ تا او دا جلسہ کے دا یاد داری زوانان نا دا پختنو پغلے ہم راغلی دیا غام پکینا چیزی پزو آغا پختانا چه پا 15 کلو دال خرچی گی غٹ غٹ چه بریتونا ہم پریخی وی گرزی آغا دا پشتنخوا دا پیغل ناو شرمی گی چیزل تناسی گی تو یو خبر دا تکاو ما دا مشکلاتا بس ندی چانا تا پوز شوائی و چه مشکلات دا یو مقصد دا یو ملی دا پارا ولی رازی آغا ورتویلیو چه زکا چه هر کم اصل بیادا دوا نوکی دا خپل کام و وطن سر مینا دا خپل اولس سر مینا پا دیکھ مشکلات زکا رازی چه هر کم اصل بیادا دے دوا نشی کولائی دیتا روح خلق پکار دی دیتا تکرہ خلق پکار دی دیتا لوگ خلق پکار دی دیتا فکر لرون کی خلق پکار دی ہر صوب دا دغی مینا دوا پا دے ورد باندے کلا امتحان راشی بیان دازاو لگی ملگرو پرون چول اورد یوازے گراؤنڈ نو بند یوازے لارے نوے بند شوی بلکہ کورسے چہ دا خلق با پارام ہم نکینی بلکہ دستاسو پا سٹیج باندے وہ گورائی نن زمان دیر درون مشر ملما عثمان کا اکڑا با دا سراتنا سوی و باجواغ دے با زمان پا وین جوڑے بنگلے و محلات پا کورسے کے ناسوی دا دوی تل ملگرو او دوی بل کار چکوی مونگ دا دوی چندیلا ندارن کلی چیزا زمون دشمن دوخ چکلا هم پشتانا و کوک وڑی دای انکار پر جبا نکوی
دای د پاکستان جنډه مختراوی د دته جنډه نه د پښتنو د حقوقو نه د سرغړونې او د نور کولو علامت جوړ کړی دی دا دای جنډه دا جنډه د خپل داسې جوړ کړلا بلګرو رانو بلها ملګری پلارو کې ما ویډیو کتلا د پیزو پچیک بوز باندې پښتانه پولیس را مخته دی او هغه لاره بنده کړې ده لمزیب ورته را کوز شي ساده خبره ورته وکړي چې وروره زما خپل حقوق دپاره روان یم تا لاره بنده کړې ده دا غیر آئینی ده او زه به خپل حقوق وساخلم زه در باندې راځم ته چې څه کوې کوه ګاډي ته زنه وخیږي ملګرو ته چې په ورځی او داسې دې نه راځي ملګرو هره لار یې نیولې وه بیا په هره ضلع کې نیولې وي اوس هم زمونږ ملګري زوبر شاه او ملا بارام لا په جیل کې پراته دي د دې جلسې په تیاریانو کې ونیول داسې د باجوړ ملګري ګل بادشاه چې بله ورځ یې په باجوړ کې د پی ټی ایم زلمو شکست ورو هغه نن په چیک پوسټ باندې درولي دي بلها مشکلاتو باوجود زمان د کام و وطن سره مینه لرونکي نر او ښځې چې څوک هم غوځانونه هم راورسول خو چې څوک په لارې باندې پاتې دي هغو ته یو دوه ځله سلام چې تاسو دا همت وکړه سره روان شوئ د خپل کام و وطن سره ودرېدئ په داسې ورځ نه یې ورسره ودرېدلی په داسې ورځ د خپلې خاورې سره نه یې ودرېدلی چې ګډا وه ډولونه وي اتڼ وه په داسې ورځ چې هر طرف کې ټوپک نیولی و ته د خپلې خاورې د وطن خبره ته راووتلې ملا باران صرف راخیلی هر ملګری صرف خاموش شئ نور که څوک ولاړ وي ناست وي هغه پروا نه کوي ملګرو په دومره مشکلات کې دننه هم دا جلسه او د دې جلسې په ټولو منتظمینو باندې آفرین مونږ ټول وایو او یو خبره کوو د نن جلسه د ارمان نوني په حواله سره وه ارمان نوني یوازې د ده شهادت توتین نه د ده د ژوند نه زده کړه کول دي خپلې خوندیو ته خپلو بچو ته د دې کام و وطن مبارزه ښودل د ارمان نوني دی په دې خاوره باندې مزاحمت کول د ارمان نوني سره مینه ده په هر لحاظ سره به د ده دین یوازې د دین په یوه ورځ نه بلکې هره ورځ مانځل پکار دي ملګرو ارمان نوني د دې خاورې یو سوچا بچی و دا ریاست یوازې په ارمان نوني نه
بلکہ ہر آغا دا پارا ظالم دائی تیدہ دے خاوری پختنہ کروی یو صرف پختن ہنہ کبلوچ تے کسین دائی دائی چوک چیدہ پلے خاوری خبرہ کروی اگر ٹول پاگر ٹولو باندے دوی ظلم کروی تشدد کروی جبر کروی او دا دے جبر تا دے ظلم مختا یوازے پختانہ نہ بلکہ بلوچو سندائی ہم چکم والار دائی منگا گو تا ہم غگو کھو چرازے پیوزے ادرے گو او دا دیگی پاسست ریاست نا تا دیگی ظالم ریاست نا تا دیگی جابر ریاست نا پی یوازے دا دوی مختا ادرے گو دوی ظلم مختا ہو مرگرو دا ارمان نونی سر وفا دا دے تحریک مضبوط اول دی دا دا مم چوائیو دا شہیدان و وینہ برنگ راوی اگر داوی دا پہر زائے کچھ کامی ڈاگر وی پہر زائے کچھ کامی خلق کامی غنڈی وی پا آگا کے شرکت پا منظم طریقہ سرا پا لکھ سرا پا لوس سرا پا مبارزہ سرا پا ہر لحاظ سرا دا خپل خاور خدمت دا خپل وطن خدمت دا دا شہیدان و وینہ رنگ دی او دا با نوم کو اتاسو پا خپل عمل سرا کو بلگرو یو بلا خبر کھو دا پی ٹی ایم دا بندیان پاورا سرا نن ساسو پا منس کے علی وزیر نشتا دی نن ساسو پا منس کے نورالہ ترین و محمد شیر آجی نشتا دی دا سے ہوئے سبدال دا منگ یو تکڑا زوان دا سے کرا جبار خبر کھو او دا تا منگ کا خبر کھو پا ہر زی کے زمان بلگری چے گرفتار دی او دا اس تازا چے دوی پا کراچک چے درے دیش زوانان کلا نیول اگو زوانان یواز دوی میڑانا یواز تکڑا توب یا نوکا بلکہ دا دوی پولیس سارا دا ٹوپک دا دوی پا گاڑی باند دا خاصل او دا خصل فتح نشانن ہے واسا جنوال دا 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 امن نوی ردلی خلق چی کلا دوی وینی چی دا خوپات کڑو کے ہم خان دی لا ہم دا دوی اسلی ماتی شی دا دوی سرا یو کی سوا دا دوی سرا یو خبروا چی دا خلق با فجیلونو ویری گی فجیلونو باندے مم باک کلا درے کلا ول چی کلا با پیشاور سے جلسوا پا اگر کے مم دا خبروا تکڑیوا چی تبا وائے چی کا پستانو با پا ظلم جبر تو کمڑا ولو سکو ایراوی سا پلار مم نچی ایراولای پا ملگرو تا دے بندیانو ترا خوشی کدلو دا پارا با تل تحریک یوازی دا پختنو دا حقوقو نا بلکہ دا خپلو ملگرو سر با ہم تل والاوی لکا سنگا چھ والار دائی قائم و دائم دائی ملگرو دا پی ٹی ایم درے کالا پورا کی گی خلق وائی پی ٹی ایم سو اکڑل پی ٹی ایم دا جبر مخت دیوال جوڑ کرائی دائی پی ٹی ایم دا ولسونو پو منس کے مینہ جوڑ اکڑا پی ٹی ایم لرو بن افغان قوم سر یوکو پی ٹی ایم فکرون یوکرل پی ٹی ایم وطنون یوکرل پی ٹی ایم کو دیکھ رہا رہا باندے دہار کی مخانی بولا ننزا پا دعوی سر وائیو چہ دا خلق تا نن چہ مون پا سوشل میڈیا بینو یہ دگا سے بینو نو خلق پشتو زبا لکی زبا دعوی وائیو چہ پینزل نوی پی سر خلق تی چہ دا پی ٹی ایم دا وجود نا پس دا پشتو زبا زکڑی دا دا پل جب خدمت آئی دا دا پل کلتور خدمت آئی دا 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 پل کامی سیاست خدمت آئی دے خاورا پا دے وطن کے مونگار وقت چہ قتل ہم دا تا کامی سیاست تا پا کم اس طرح قتل تا دا دا پرمختگ نام پی ٹی ایم دائی پی ٹی ایم پا دے خاورا باندے تور کو بندی ہرش کے پاکے کرلے پی ٹی ایم پا دے خاورا باندے آگا چک پوسٹنا تستا زلالت تستا بدنامے سبب جڑے دل تاغو دورا کول تل پولو غٹ نام پی ٹی ایم دائی پی ٹی ایم پا دے خاورا باندے آگا خلق چم اورائی ادالت دوی وشل آگا خلق چو دوی بہو وزن لاسونے اکر سوال نن آگو خلقو تا تل پولو غٹ دیوال تل پولو غٹ خند پی ٹی ایم جو سوال آئے پی ٹی ایم دا پستنو دا دشمنانو پی ٹی ایم دا دغ خابر دا دشمنانو ہر آگا خلق چپ دے خابر جبر کول غواڑی ہر آگا خالق چپ دے خابر ظلم کول غواڑی دا پختنو دا ٹولو دشمنانو نن کرا سر درد چوک جوڑ شوائی دائی دا اہلی نام پی ٹی ایم دائی پی ٹی ایم سپورٹ کول خپل کام خپل جبا خپل اولس خپل مظلوم خپل محکوم دا خلق سپورٹ کول دی پی ٹی ایم سپورٹ کول یو والای جوڑا ول دی زپا داوا وائما چپ ننا درے کالاول دا وزیرستان دا کوٹے دا باجاور دا سوات دا پیشاور دا چمن دیچ چمرا تعلق و ننی فاغنا پا
پنځوس فیصده شپېته فیصده زیات شوی دی. د کابل او د پېښور د کندهار او د کوټې کوټې چې کوم تعلق و هغه نن زیات شوی دی. دا یو فکر دی. دا پی ټی ایم په درې کاله کښې چې کوم کار وکړه یا په درې کاله کښې چې څومره خدمت وکړه یوازې د ولسونو نه یوازې د کام نه بلکې د کامي ژبې د کامي هر هغه فکر د کامي هر هغه عقل چې په دې خاورې محنت کړی و د ټولو یو ورسره ښه په مضبوطه توګه باندې خدمت کړی دی. ملګرو په هیڅ جبر په هیڅ ظلم باندې نه دا پښتانه دوی ټیټ کړل نه یې ټیټولی شي. که دا ریاست دا فکر لري چې د دې خاورې نه د پښتون او پښتونولۍ خبره مونږ ختم کړې ده هغه به مونږ هر وخت په ډاګه ورته کوو چې ته یې کله هم نه شي ختم کولی نه یې ختم کولی شي. زه په اردو ژبه کښې دلته نور چې کوم محکوم کامونه دي چې هغه په دې ژبه وپېږي په هغې غږ کومه نه یې بلوچ کوم کو مخاطب کر کے بات کرتا ہوں کہ آئے ایک ساتھ حیات بلوچ کے لیے جدوجہد کرے ایک ساتھ کریمہ بلوچ کے لیے جدوجہد کرے. آئے میں سین نیشنلسٹ کو اس سے بات کرتا ہوں کہ آئے سارنگ جوانوں کے لیے ایک ساتھ کھڑے ہو جتنے بھی سندھی مسلم پسند ہے جتنے بھی مظلوم ہیں اس کے لیے ایک ساتھ کھڑے ہو. میں گلگت بلتستان کشمیر کے لوگوں کے سر سے بات کرتا ہوں کہ آئے ایک ساتھ اس ظالم کے اس جابر کے ساتھ جس کے سامنے کھڑے ہو جائے اور اس جبر اور ظلم کو ختم کرنے میں اکٹھے ہو کر کردار ادا کرے. پشتانبا پخل جائے تو پی ٹی ایم جفرا چھتری لری ہو چرتا ہم مظلوم محکوم بھی تا وہ سر بہند دلری پا افغانستان کے چکم جنگ روان دائے تدیگی جنگ میں کٹر مخالفت کو ٹول تحریک کے مخالفت کے ولی للا کلاش لگ دا د دې جنگ مخالفت کو دا افغانستان ولستا دا پیغام ورکو ما چې دلته د چړو لاندې هم موږ ستاسو سره د مینې دعوا پورته کوو دلته د چړو لاندې هم موږ د لر او بر افغان نه دعوا کوو دلته د چړو لاندې هم په داسې وختونو کې داسې وختونو کې چې ټولې لارې نیولې وې هر طرف ته ظالم ولاړ وي موږ ستاسو سره د مینې چغې پورته کوو سا دا په دې خاوره باندې امن د ټولې خطې امن دی. نن په افغانستان کې جنگ روان دی زه د دغه خطې د روس نه واخله تر سریلنکا پورې ټول هېوادونو ته دا خبره کوم چې دلته که په افغانستان جنگ ختم شو دا ټوله خطه به ترقي وکړي که دلته جنگ لګیا وو په دې خطه کښې څوک هم بیا مخته نه شي تلی چې تر څو د افغان خبره په جنگ وي تر هغې به دا ټوله خطه په جنگ کښې لګیا وي. ملګرو ملګرو دا دا د دوی چې ویره ده د پی ټی ایم نه هغه یې هم بېځایه نه ده څه هسې دوی د طبیعت نه ډارن خلک دي څه پی ټی ایم څه دننه هم داسې خلک دي څه پی ټی ایم هم د داسې پېغلو شازلمو یو تحریک دی چې هغه ماتې کله هم نه مني هغه دوی ته نه ټیټېږي هغه دوی په پیسو باندې هغه دوی په عهدو باندې په هر شي باندې وکتل خو دوی ته نه ټیټ شول نه یې خبره ومنله نو د دوی ویره په خپل ځای دی دوی چې د خپلې کوم هم عمل کوي زموږ د ادرولو زموږ د بند کولو پی ټی ایم خو پر امن دی په ده خو یې حمله نه ده کړې خدای دی چې بند کوي ستا د یو تش آواز نه هم یېرېږي موږ دغو ډارنو خلکو ته وایو چې ستاسو دا ډار ولئ دا یار دا چې یېرېږئ دا په مازغومو چې کوم پی ټی ایم سوار دی دا به تر قیامت پورې چې تر څو ستاسو شکست نه وي راغلی تر هغې پورې به په تاسو د باندې سور وي تاسو د باندې به لګېږي. ملګرو او په دې تشدد باندې دوی هېڅوک پچا نه کړل نن زموږ په منځ کښې اوس هم دلته مولانا اعجاز ولاړ و مولانا اعجاز دوی څو میاشتې مسلسل په انټرمنټ سینټر سے تشدد پرې کوو چې راوتلو ویلې یو خبره مې ورته وکړله چې که تاسو ما په دې بنیاد پرېږدئ چې دای به پی ټی ایم ته نه ځي خطا شوي یئ زه چې ځم اول به خپل مخ ورته وردم او نن نن د ده نیکه وفات و پلار یې د هغې ستا پښې ته ناست و ده ورته ویلي دي پرون ماښام
زلاړم په پیښیم در سره نشي دوی په جبر باندې خلک پر شا کولای نشي دوی په ظلم باندې خلک پر شا کولای موږ ته اوس مخامخ دلته د میسینګ پرسنز فیملیز ناستې دي لاپته افراد چې په دې خاوره باندې زموږ ډېر دروند ملګری د خیبر زلې نه تعلقوت دی احسان الله احسان الله درې کاله کېږي چې پی ټی ایم جوړ دی دی د خپل پلار بهنر راوړي آغا ایم فیل کڑا رے کو نوکری پس نہ گردی تو ورک پلار پس گردی پا دے باندے دوی لا ہم دا کام دورے بھی دا زمان پا خاورا پا یو سڑی باندے خود تشدد وکی پا یو کس باندے چبر وکی خدا جبر نور تا دوی مثال جوڑے بھی خدا خل خاور خبر بنا کوئی پا ہر لحاظ سرا با پختون دا خل کامی تحریکون سرا اگری گی پا ہر لحاظ سرا دا پختون سرا بلا لار نشتا دائی دلتا چی چمرا ہم پا دے خطا کے پا دے خاورا کے پانتے دی دا پختونو اگو تا مگوائیو کچیر پختون تا جواندون غوارو زمان بستاسو مشترکا زمان بستاسو یوائی جنڈاوی بیا پیچین ہیل لوی تستاسو با ہم رستا تل دا دوی سرا والاڑا بی تل با دوی تستاسو دا دوی سرا والاڑا بی مگرو مگرو دلتا خبرہ دا صوبائی حکومت یا دا مرکزی حکومت کی گی دا دوی نا دا سر دا چا تا حکوشتا نا دا دوی سر دا سر دا سر خبرہ کروی نا دوی دا فوج انٹرپرائزر چے جوڑوائی بیا ہم سہی دی اوز دا دوی اگر سوا توی چے کالوا تا ملوائی صرف دوی صرف کال ڈیوٹی دا چے دوی تا خبر ورکی چا گا وشول دا گا وشول دا دا وٹسپ حکومتونا دا دا یو کال حکومتونا دوی دانونا ثابت کرن چے پا دیس خاورا دا دوی ہنس اختیار نستدائی خیر اختیار پا خپل زائی پو پرون چے کم خلق دا پارٹے آڑا خراغلی وو نوم دا گو پارٹو تا وایو چے کے ریشی پا یو کلی کے ستا کسان زیادوی دا سے علاقے ہم سرا چالتا بیا ستا کسان کم دی بیا با حالتا ہم تا چوک پرینک بھی تر ساتا بیا با حالتا ہم تا چوک جنس تا مکری دی دلتا پا دے خاورا باندے سیاسی ہم آہنگی تا دے خاورا ضرورت تای زمان ملگر چاہ تا لاس نو آچاول زمان ملگر چاہ تا کھنزل نو اکرلے ستا تربیت تا کھنزلو دای ستا تربیت تا دے شدگر دے دا ستا تو لومر تربیت دے شوالے دا ہاگا خالت چی پا دے خاورا باندے سیاسی ہم آہنگی نگواری آد دے خاورا مفادات تا کل آہنگ دی دو خاورا مفادات تا دوی کل آہنگ جمن دی ہیچ بند نوار کوی دے خاورا گٹا دوی خاورا پا غینتو رضو کی گی و نورا خبرا پی ٹی ایم موک چاہتا دا خبرا خونکو چی یاد آگا دای آدگا دای پی ٹی ایم پا خپل زائی والار دای پا خپل زائی با والار بی مخت زی پا پرشان نزی اوست هم پی ٹی ایم نور هم پر مختک کروی تا دیگی جابر تا دیگی فاسست فوج یا دا دوی چو چمرا ریاستی مشوری دا دا دیگی دا ظلم پر خلاف با پی ٹی ایم تل خپلا مبارزات دوامدار ساتی و یو آخر خبرا دی ریاست تا بیا کهو چه لاره دی بنده دی ملگری جیلونه تا واچوه خدای ما که کده طول ملگری پا جیلونه تیوی پا پستونفا که یو منظور پا تیوی اغا هم گریوان کریوی توپه یه نوی بیا با هم پا روشتا مستوالایی مم مم پا یو مم پا دی خاورا بنده تا دے خاورے دا بلواکے دا پارا تا دے خاورے دا زرواکے دا بلواکان نا دا ختمولو دا پارا تو پا دے خاورے بند دا امن دا پارا خپلا مبارزہ جاری ساتو پا دے کے در نظر خپلو ملگرو توائیو حسلے ونا بلائی حسلے با تل مضبوط لرائی حساسو حسلے مقتل لی درے دی چی تل مضبوط حسلے لرے دی ہر کل ہر کل اکنون جاتے لی دا تحریک پر زوانانو باندے دا تحریک پر زوانانو باندے دا تحریک پر پیغلو باندے دا تحریک پر درد چھ تم رہا ہم وگڑی دی پر پیغلو باندے مون بیار کھو فخر کھو زکا ہم چھ کرا کرا تا جیل میں یو باندی را وزی اگا بتا تا یو خبر کری حال تا پر جیل کرا پی ٹی ایم یو کیدی وہ زمونگی دیل خدمت کھو ماویل دا تا دا تربیت تا چھ نخبر اولو سنو خدمت وکا دوی پر کیس کے دمنا ہم دوی پر جیل کے دمنا ہم تا استقامت او دا خدمت یو نشان جو شویدی حنیف پر تین دوی پر دے باندے نشی دا خدمت دا خپل خاور دا پارا خدمت اگا دا جیل کے ہم کوی دا سرمونگ نور بلگری ہر زی کی پاتی شویدی پر دے خاور دا خلق دا خدمت دا پارای
تل دوی خب تکراوال سره همت کړی دی محنت کړی دی ملګرو یو اخر خبر ادا کوم چې په دې قبایلی علاقو کې قبایلی شخړې ډېرې روانې وي پی ټی ایم ملګري ډایرکټ د امن لاریون کوي دا پښتانه چې د یو بل نه بیزار دي یو بل په ګولیو سره وژني یو بل په ټوپکو سره وژني د دوی په منځ کې دیوال جوړ شو چې دوی نه سره وژني دوی ما پرېږدی ته لاریون ورکوئ د امن لاریونونه ورکوئ اوس هم په اورزي ایجنسي کې هر کله هلته کله په قبایلي بنیادونو کله په مسلکي بنیادونو باندې جګړې کېږي دواړه اړخ ته پښتانه وژل کېږي هلته دا کار لګیا دی په ضلع خیبر کې دننه هم دوی دغه کار لګیا کړی دی او بیا دوی د دې د فیصلې ورکوي نه صرف د څو ګنټو یا د څو ورځو دپاره څه کیسه کېږدي مستقله خبره پکار ده دا کار دې په دې خبره سوچ وکړي انتهایي په داسې حالاتو کې سب شوی دی چې یو خوا په ډیورنډ دېخوا خلک دي دېخوا ډیورنډ دی په ډیورنډ نه پس بیا پنجاب دی چې تا نه پرېږدي دیوالې در باندې راپورته کړل په منځ کې یې بند کړي دي دا کار به په دې نه پس چې کومه هم فیصله کوي هغه به د خپل منځ کې د یونیټي او د ظالم او جابر سره د ټکر وهلو په دې کې دننه که زموږ سرونه ځي که په دې کې موږ ته جیلونه راځي دا جیل به په فخر سره خورو دا تکلیفونه به ډېر په ویاړ سره تېروو موږ ځکه چې دا تکلیف د ذات لپاره نه دی دا د کام لپاره دی دا د هغې دعوې لپاره دی چې موږ په دې خاوره د کام د خدمت کړې ده ملګرو آخر دا خبره هم درته کومه زمونږ غیر منظم والی دا د دشمن په فایده تمامېږي زمونږ غیر منظم والی په خپل منځ کې د یو بل د بې اتفاقۍ سبب جوړېږي هر کام هر ټولی هر یو څوک چې وي چې هغه منظم وي هغه فایدې هم کولی شي هغه د ټیم ورک ډیولپ کولی شي هغه د یو بل نه بېزاره کېږي نه زه هسې مثال در کومه لس ځوانان یو ځای کې در نه شروع کړله هغو کې یو کس خپل سټیټ سیکرټري شو یو یې راوغوښت بل دا ټول سره مرور وي چې چا ورته ویلي چې سټیټ سیکرټري چا ولې اپلان کوي اول راوستاګس خو چې کله دوی اول نه دا ډیسایډ وي پلین یې وي منظم وي چې دا به سټیټ سیکرټري شي دا به دغه کار وکړي دا هغه بیا په خپل منځ کې ټیم ورک ډیولپ کېږي د دې دپاره د پی ټی ایم چې کومه تنظیم سازي لګیا ده په هغه کې دننه تاسو ګډون وکړئ تاسو شرکت وکړئ دا تنظیم سازي د چا د ځان نه د پرې کولو دپاره کته یې نه دی دا کام زموږ کام دی زموږ کام چې زموږ سره نه وي بیا به موږ چیرې ځو دا د یو پارټۍ خلاف نه دی دا زموږ د نشنلیست ګوندونو خو د سره خبره نه شي کېدلی دا هغو مضبوط زموږ مضبوط والی دی د هغو تکړهوالی زموږ تکړهوالی دی نو په دې کې دننه هېڅ داسې خبره نشته دی دا به د چا خلاف وي نه دا به د کوم خلک موږ سپورټ کوي چې هغو ته یو منظم پلان ورکړو د دې په حواله سره چې د کومو ملګرو ګیلې دي هغو ګیلې ورکولو دپاره زه نن ورځ ساکم په یوه هفته کې دننه زه ټولو ته کښېنم چې څومره هم په دلیل باندې جایزه خبره وي موږ به زه به خپل مرکزي کمیټې ته زه به خپل مرکزي چې څومره د پی ټی ایم مشران دي د زموږ سره